Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Guys, I hope you are fine, happy, and healthy. Uh, we are resuming our classes after winter vacations. So today is my first class in artificial intelligence. Okay, in fact, of artificial intelligence. So today segmentation हम आज पढ़ेंगे और इमेज नाम से जाहिर है कि इमेज सेगमेंटेशन पिक्सल लेवल पे जब हम पिक्सल वाइज या पिक्सल लेवल पे जो सेगमेंट्स यानी क्लासिफिकेशन हम करते हैं इमेजेस के अंदर उसको इमेज सेगमेंटेशन कहते हैं। ठीक है, में क्या है कि the purpose of image segmentation is to partition an image into meaningful regions with respect to a particular application. د دې مطلب دا دی چې کله موږ سره یو ایمیج یو تصویر یې کې موږ وړې وړې حصے جوړو meaningful regions وړه regions پکې جوړو ټیک د partition تقسیمو یا with respect to a particular application او مطلب particular application مطلب کمپیوټر ویژن بیا خپل هغه کې موږ خپل مطلبي او سیگمنٹ جوړو کمپیوټر ویژن نه علاوه زه ته ګورو دغه مطابق تصویر زموږ څه کار د لپاره پکار دی ای کې ډېر فیلډز دي نو هغه اپلیکیشن مطابق موږ څه کوو دغه کار مطابق موږ ایمیج کې وړه سیگمنټس جوړو ټیک ده. The segmentation is based on measurements taken from the image and might be gray level, color, texture, depth or motion. او سیگمنټیشن چې کوم دی دا په میجرمنټ باندې ډیپند کوي کوم میجرمنټس چې هغه موږ ایمیج نه الو and might be هغه میجرمنټس دي ګری لیول چې موږ د یو ایمیج ګری لیول کو یا ګری لیول لیول موږ ته پکار دی ګری بلیک اینڈ وایټ کنه خیر بلیک اینڈ وایټ خو نه بلیک اینڈ وایټ از سمثینګ ایلس اینڈ ګری سمثینګ ایلس کنه کلر موږ دغه ایمیج کې موږ پکاري ټیکسچر شو او ډیپث اور موشن ټیک دا چې څومره ډیپث دی کې یا څومره موومنت دی په ایمیجز کې نو دې کې دا کلر او ټیکسچر دې ته موږ فیچرز هم وایو دا فیچرز ایمیج کې دا فیچرز دي دا خصوصیات دا زموږ پکاري په ټیک ده. نو آی هوپ چې تاسو ما سره یې زه لږ کمنټ سیکشن ته ځم ګورم حمزه ما سره دی حمزه ویلکم بیک حمزه ما سره کنه صرف دی اسی پریزنټ ویل لاړ چټي شو ټیک ده نو حمزه ما سره دی فلال او هوپ چې نور سټونټان به هم راشي حمزه نن ډېر انټرېسټینګ ټاپک دی ها او زو نیکسٹ سلایډ ته ایمیج سیگمنټیشن ډېر ضروري ټاپک دی دا ګورې تاسو هغه کوي مست انډرسټینډ دی ټیک ده ښه وړاندې بیا سیدي نیکسٹ سلایډ باندې انټروډکشن جاری دی او تاسو ته یو انټرو ویډیو ما چولې وه خو دا لینک اوس فلحال لږ کار نه کوي ویډیو ما چېرته بل ځای ته کاپي کړې ده رانه نو هغه لینک دا به تاسو ته وروسته بیا خیر دا ویډیو در سینډ کړم. Usually image segmentation is an initial and vital step in a series of processes aimed at overall image understanding. Overall computer image څنګه understand کوي دغه understand کولو لومړی step چې کوم دی image segmentation دی دې کې مونږ image وړه حصې دننه جوړ کړو زه تاسو ته وړاندې ښیم ښه images وګوره دلته درته ښیم دلته دا وګوره دې کې اوس مونږ segment جوړ کړی دا مرچکې دی او دغه شاته مرچکې دی داسې شی دی دا نو دې کې به کمپیوټر به څنګه پیژني ګوره موږ څنګه انسان په سترګو باندې شی نه وګورو که نه چې دا ټماټر دی دغه څومره زره موږ وپېژنو تصویر کې هر څه بیل بیل وګورو تصویر کې چې دا فروټ دی دا ټماټر دی دا دغسې کمپیوټر به څنګه پیژني نو چې کمپیوټر څنګه به پیژني دې فیلډ ته کمپیوټر ویژن وایي یا آرټیفیشل انټلیجنس او دې کې بیا سیګمنټیشن نو دا اوس ګوره دې خوا سیګمنټیشن وشي ټول ځان ته سیګمنټس که واړه ریجنز یې جوړ کړه دې ته ایمیج سیګمنټیشن نو کمپیوټر دغسې په تصویر پوهېږي او ځان پرې پوهېږي ټیک ده نو دا شی زه تاسو ته ښیم نو مونږ دلته چې usually image segmentation او دا هم ته ویل application of image segmentation include image segmentation چرته استعمالیږي identifying objects in a scene for object based measurement such as size and shape د یو image size او shape چې ته ګوري او هغې کې دننه کم objects دي هغې کې چې کوم سین دی لکه وګوره دا د سبزی والا سین چې تاسو ته مو غولو کنه چې پکې شمله مرچ او دا بل مرچ پکې شاته هم پکې سبزي پرته وه نو چې ته دې کې پیژنې چې یاره دا څه دي نو زه ته خو په سترګو پیژنو کمپیوټر څنګه پیژني هغه به سیګمنټیشن پکې کوي وړه ریجنز به پکې جوړوي د هر یو فروټ یا د هر یو سبزی
Identifying objects in a moving scene for object-based video compression. ویډیو کې هم کس پیژندلی چې دا چارلی دی، دا حمزه دی، دا زیما کنه. ویډیو کې به څنګه پیژني؟ هغه ویډیو کې هم کمپیوټر څه کوي؟ سیگمنټیشنز کوي، دا طریقه کوي. هغه نه پس پکې هغه object وپیژني. object can be anything. ٹھیک ده؟ Identifying objects which are at different distances from a sensor using depth measurements from a laser range finder, enabling path planning for a mobile robots. robots کې استعمالېږي. څنګه استعمالېږي؟ robots سترګې خو سنسري کنه، نو هغه ډیپت میجرمنټ کوي، ډیسټنس ګوري چې دا object مونه څومره لري دی، اوورال میجرمنټس کوي کنه فرام ا لیزر رینج فاینډر. هغه سره خپل لیزر رینج فاینډر هغه رینج معلوموي. انیبلینګ پات پلانینګ فار موبایل، او په دې باندې موبایل روبوټ ته لاره معلومیږي، پات چې زه په کوم روان یم. روبوټ چې زی مونږ خو ګوره سترګې د مونږ په سترګو لاره معلومو، سایکل چلو، موټر سایکل یا پیدل روانو چې لاره دلته تو شو، لاره نه غلاړه. روبوټ ته داسې پته نه لګي. روبوټ څه کوي؟ دا سیگمنټیشن یوز کوي، او هغه سیگمنټیشن چې کوي نو ډیسټنس بیا هغې منځ کې معلوم چې object مونه څومره لري دی یا لاره په کومه تاویږي، او هغه سره خپل لیزر رینج فاینډر انیبلینګ پات پلانینګ که نه، چې هغه پې پات معلوموي. نو هلته کې هم ایمیج سیګمنټیشن استعمالیږي. ټیک ده؟ آی هوپ چې تاسو وپوهېږئ دا ټاپک ډېر انټرسټینګ دی. ټیک ده؟ حمزه د ما یو خبر هم نه اورېدلی، راغلی دی بس اټنډنس یې لګولی دی او تللی دی. نو بیا نیکسټ سلایډ ته ځو. ګوره دا اگزامپل دی، وایي سیګمنټیشن بیسډ اون ګرے سکیل. دا اوس ګوره ګرے سکیل دی، نه تصویر ته وګوره دا ګرے دی، کلر نه دی. نو ګرے سکیل باندې سیګمنټیشن داسې کېږي. ویری سمپل موډل اف ګرے سکیل لیډس ټو inaccuracies in object labeling. چې کله ستا دا موډل وګوره دا ډېر سمپل دی، ګرے سکیل دی. نو وی لیډس ټو inaccuracies in object labeling. object labeling یو کوم خو څنګه inaccurate یو کو، پوره ټیک نه دی که نه. ګوره واړه واړه پکې مطلب چې کله ستا موډل ډېر سمپل، ویری سمپل موډل او ګرے سکیل leads to inaccuracies in object labeling. سوري د مطلب دا دی چې ته کله موږ موډل ټرین کوو نو هغه موډل چې کله ډېر سمپل وي، ساده وي، نو هغه په ګرے سکیل که نه، ګرے سکیل باندې ټرین شوي، نو هغه وي leads to inaccuracies in object labeling. هغه بیا چې وروستو object لیبل کوي، object پیژني که نه، نو هغه بیا ټیک نه پیژني. ولې دا موډل ته ټرین کړی خو په ګرے سکیل پکچرز یې کړی و، دا سمپل ډېر ساده وي که نه، نو هغه موډل هم ډېر ساده وي. ټیک ده؟ I hope چې تاسو به پوهېږئ. بیا د introduction to image segmentation او image segmentation introduction لا جاری دی. دا بل اگزامپل دی، وایي segmentation based on texture based segmentation هم کو enables object surfaces with varying patterns of gray to be segmented. او object surfaces پکې موږ څوک enable کو with varying patterns، چې pattern پکې موږ څوک change کو of gray to be segmented، او gray picture یادي چې هغه موږ segment کو څنګه. ګوره دلته به تاسو پېښ شئ، دا ګوره دې کې که تاسو ګورئ نو په دې لیفټ سایډ باندې موږ سره ایمیج دی، او دې کې ګوره موږ څه ټیکسچر والا چینج و. شاته وګورئ که نه ټیکسچر، ان دا شاته صوفه شوه ټیکسچر، او دا کلر چې کوم دی ټیکسچر دا د فلور شو، او دا چې کوم دی دا د خو بله صوفه پرته ده. ټیک ده؟ بیا که ته وګورئ نو لاندې دا اوس دا ټیکسچر والا موږ چینج کوو که نه، چې A B C D E F G. نو بیا تاسو دې ایمیج کې وګورئ، او بیا دا وګوره دا روړی دې ته وایي ټیکسچر بیس سیګمنټیشن. ټیک ده؟ نو داسې اوس کمپیوټر ویژن بیا دغسې پوهېږي، هغه ټیکسچر بیس لرننګ کوي. صحیح ده؟ آی هوپ چې تاسو به پوه شوي. او دا څنګه حساب دی یار، دې وخت کې خو د 3 کسان لایف دي. خو ځه anyway let's go to the next slide. next slide ته ځو. نو introduction to image segmentation او image segmentation introduction جاری ده. اوس example 3 راو segmentation based on motion باندې بتاسو څنګه motion video کې بتاسو څنګه segmentation کوي. The main difficulty of motion segmentation is that an intermediate step is required to either implicitly or explicitly estimate an optical flow field. دې کې یو difficulty چې کله motion کې ته segmentation کې optical flow field مونږ یو فلو فیلډ چې دا تصویران کم خورون دي، دا موشن کم خورون دي، دغه اپټیکل فلو فیلډ پکې معلومولي، دغه استیمیټ کولی چې دغه وشو نو بیا فردر سیګمنټیشن په موشن کې ډېر په اسانه کېږي. The segmentation must be based on this estimate and not
in journal the true flow کنه on this estimate and not in journal the true flow یادې چې true flow مطلب حقيقي را تصویران کوم ډایرکشن کې تابع دغه فلو چې معلومه شي estimate شنو بیا موږ segmentation further کولای شو دا وګوره کنه دا زغه فلو معلومیږي چې دا اوس یو تصویر دی او دا اوس تاسو ته به ښکاري کنه غټ هم کو درته دا وګوره چې دا اوس د سمندر بیخ نه خښته دی چې هر څه شي دی کنه نو دې تصویر وګوره دې کې څوک دې شیپ ته راوړو او بیا څوک داسې نو دې کې وګوره دې کې سیګمنټیشن وګوره سیګمنټیشن یعنی optical flow وګوره optical flow پکې معلومه کا optical flow field او بیا څوک د segmentation must be based on this estimate and not بیا څوک د segmentation ته راوړو نو موشن موږ دغه څه کوو optical چې کوم دغه د field flow field دی هغه ته او بیا موږ څوک چې segment ته راوړو segment دغه څه موږ segmentation کوو د دې د وجه موږ شنه په تصویرونو کې پیژنو چې دا څه شی دی دا څه شی دی ٹھیک ده introduction to image segmentation لا جاری دی و segmentation based on depth wise موږ segmentation کوو څنګه this example shows a range image obtained with a laser range finder سره images obtained شوی دي او basically was segmentation based on the range the object distance from the sensor نه object څومره لري motion کې کنه او دا in fact دا example 4 پکار دی دا اوس نغه دی کنه a segmentation based on the range کنه is useful in guiding mobile robots ته کله guide کی ایته لار خیپات نو هغه وخت کې وي دا موشن نو دا زغم چې example 3 خو او شو دلته او example 3 in fact لا جاری دا د کې دوه example دي کنه نو a segmentation based on the range is useful in guiding mobile robots this example shows a range image کنه obtained with a laser range finder اوس که تاسو دې دغه ته راشئ دا خو مې درته وښولو که نه based on depth دې ته اوس که تاسو راشئ نو وګوره دا مو سره اوریجنل ایمیج دی دا اوس هغه رینج ایمیج دی رینج وګوره رینج ایمیج دې ته مو وایي که نه رینج وښولو او دغې نه مو سره سیګمنټډ ایمیج او دې نه بیا مونږ سیګمنټډ ایمیج راوویستو نو دې کې د کمپیوټر وپېژنده چې دې کې دننه څه څه دي په دې سیګمنټیشن بیسډ باندې هغه څه کوي هغه لرننګ کوي ټیک ده بیا ګری لیول هیستوګرام بیسډ چې کوم سره دغه دی کنه سیګمنټیشن دی چې ګری لیول هیستوګرام بیسډ سیګمنټیشن دې تصویر زه تاسو د خیم دا ګوري ګری لیول هیستوګرام بیسډ سیګمنټیشن دی کې موږ سره دا نوایز فری دی بیا پکې لږ نوایز مو واچولو بیا های نوایز مو واچولو اوس د دې یا راغو پکې کنه د دې فائدہ څه درځي we will look at two very simple image segmentation techniques that are based on the gray level histogram of an image. The image gray level thresholding and clustering. We will use a very simple object background test image. هغه کې دوه techniques دي یو د thresholding او بل د clustering. We will use a very simple object background test image. We will consider a zero, low and high noise image. And high noise image لکه دې کې ګوره we will consider a zero low and high noise image لکه 01 باندې مې پیژني کنه دې کې low and high noise image low image او high noise image به موږ څنګه پیژنو موږ به zeros پکې ګورو ټیک ده او ان فیکټ دلته به ون نه ځکه چې دا ګری لیول دی ګری لیول هیستوګرام اف ایمیج دی zeros به کنسیډر کوو پکې نو دې کې دوه ټیکنیکس دي کنه ګری لیول هیستوګرام کې هغه سری thresholding and clustering بیا چې کوم دی لو نایز اینڈ های نایز دا تاسو ته خو اوس ما وویلو او راځي دا ته فرد وی هاو ډو وی کریکټرایز لو نایز اینڈ های نایز نایز لو نایز دا هغه شور والا نایز نه دی ښه دا چې ایمیج پوره ښکاري نه پکې نایز یې دننه سپاټس یې پکې نو هغې ته مونږ نایز وایو نو دغه نایز به څنګه مونږ چې دا لو دی که های دی څنګه یې مونږ کریکټرایز کوو وی کین کنسیډر د هیسټوګرام اف ان ایمیج او د ایمیج چې کوم هیسټوګرام یې هغه مونږ کنسیډر کوو څنګه فار د نایز فری ایمیج چې کوم کې نایز نه وي کوم ایمیج کې اټس سمپلی 2 spikes at I is equal to 100 and I is equal to 150 پر دې دوه spikes په مونږ والو دا به مونږ کنسیډر کوو کنه او په ایمیج کې for the low noise image there are two clear peaks centered on I100 and I150 ٹھیک ده د low noise image لپاره دا ټیکنیکس دا طریقه ده کنه segmentation or for the high noise image there is a single peak two gray level populations
corresponding to object and background have merged. ٹھیک ده background موږ merge کړی وي یو ځای کړی وي او gray level populations corresponding to object and background have merged two gray level populations کنه for the high noise image. دا لپاره موږ دوه gray level populations اخلو کنه for there is a single peak کنه یو single peak. دا به تاسو په تصویر کې پېښ راځي دلته وګورئ په دې ګراف باندې پېښ که تاسو ګورئ د کلرز ته نو موږ سره دلته نایس فري ایمیج چې کوم دی دا بلیک دی بالکل وګورئ دې کې نایز نشته دی نو د دې چې کوم دغه دی های لیول کنه ایچ اف آی نو د دې آی باندې موږ ګورو کنه په آی 150 چرته دی دا نو په 100 او په 150 دا وسی دی موږ سره دا فري ایمیج چې دې پور رسیدلی دا موږ سره دا نایس فري ایمیجز دي. Low noise image there are two clear peaks centered on 150. The low noise image come ke low noise agam hunga. For the high noise image there is a single peak. Two gray level populations corresponding to object and background have merged. Kana high level no high level de ke muguru radin. High noise kata su gurin da gore almost 100 tar rasidle da musara high noise de چې کوم image ki او da red چې کوم de da low noise de low noise de ٹھیک ده او دا های نایس په دې دی چې ګوره دا کوم ځای نه شروع شوی دی او دا کوم ځای پورې رسېدلی دی که نه 2 پیکس او دا چې کوم دی دا بلیک خو بالکل نویز فري ایمیج دی ټیک ده دا ګرې لیول باندې او دا ریډ چې کوم دا لو لیول نویز دی باندې ټیک شو نو دغسې به تاسو د هیسټوګرام بیسډ که نه د هیسټوګرام بیسډ ګرې لیول سیګمنټیشن ګرې لیول هیسټوګرام بیسډ سیګمنټیشن ټیک ده دې لپاره چې کومه فارموله ده we can define the input image signal to noise ratio data we signal to noise ratio as an ورته in terms of the mean gray level value of the object pixels and background pixels and the additive noise standard deviation ٹھیک ده standard deviation دا تاسو ګورئ کنه سره د کې signal to noise SN مطلب signal to noise ratio the mu b minus mu naught divided by small sigma دا چې کوم دی موږ سره د اکویشن دی دا معلومول به څنګه دا سیګنل ټو نایز ریشو دی نه به مطلب میو ناټ نه میو بی نه کنه ماینس میو ناټ به چې په دې ډیوایډ کې تاسو سره به سیګنل ټو نایز ریشو راشي ټیک ده دا فارموله یاد ساتئ. اوس فار ار ټیسټ ایمیج او چې کوم موږ سره ټیسټ ایمیج د هغې دپاره به داسې راځي نویز فري د انفینیټي لو نایز به 5 راځي های نایز به 2 راځي ټیک ده داسې موږ سره راځي. اوس راځي ګرې لیول تھریشولډ ته ځو دې کې تاسو ګورئ که نه دا موږ سره بیکګراونډ دی بیکګراونډ موږ ته دغه دا ټي مطلب تھریشولډ موږ یو تھریشولډ سیټ کړی دی هغې نه دې غاړه موږ سره دا بیکګراونډ وي ایمیج کې چې دا او دې خوا به اوبجیکټ مرغۍ د تصویر کې یا ډاګ دی کیټ دی وټ ایور ان وي که نه دا به هغه اوبجیکټ کیدای شي زه چې کوم ټیچنګ نن تاسو ته کوم دی کې بیکه دوکه شی تاسو په ذهن کې نه راځي خو لږ یوټیوب ورسره سره کوئ یا انټرنیټ که نه په هغې باندې ایمیج سیګمنټیشن باندې ځان پوه کوئ نو تاسو چې بیا دلته راشي بیا به دلته ډېر ښه پوهېږئ ټیک ده نو دا اوبجیکټ دی او دغه یې بیکګراونډ دی ټیک ده ښه دې کې تاسو ګورئ دا تھریشولډ سیټ کړی دی که نه دا هماغه هیسټوګرام دی اوس پکې درته اوبجیکټ او بیکګراونډ ښایي ګرې لیول تھریشولډ we can define the gray level thresholding algorithm as follows. If the gray level of pixel p is less than or equal to that threshold then pixel p is an object pixel ها دغه څه کو threshold سیټ کو پکسل موږ ګورو که threshold نه لاندې موږ وایو دا یو دا موږ سره دغه دی اوبجیکټ دی په تصویر کې چې کوم شی زموږ په کار دی مرغۍ د ډاګ دی کیټ دی ایلس او که داسې نه پکسل پی از ا بیکګراونډ پکسل او که داسې نه موږ وایو چې دغه پکسل چې کوم دی موږ سره څه دی بیکګراونډ پکسل دی بیکګراونډ پکسل ټیک ده gray level thresholding this simple threshold test begs the obvious question how do we determine the threshold or threshold څنګه معلومه دا یو ډېر خسته کوېسچن دی many approaches possible interactive threshold adaptive threshold or minimization method کنه یا minimization method مرته بعضې خلک وایي کنه دلته اس دی خیر دا زیډ کې تاسو minimization دی ټیک ده یا مختلف قسمه pronunciation دی بعضې خلک ورته minimization یا accurate pronunciation minimization ټیک ده minimization method ټیک شو او بیا چې کوم دی
Yes, so we will consider in detail minimization method for determining the threshold. With these slides here, minimization method is called threshold, but single determine, single malume. Minimization of the within group variance, robot vision, and minimization of the within group variance. Group variance for single using minimization technique. Robot vision, the robot vision, Harlick and Shapiro volume په دې د دوه کسان دي اثر شپیرو and Harlick دی په volume 1 page 20 باندې دا روبوټ ویژن دا خبره دی کړې ده کنه چې دا within group variance minimization به څنګه کې دا authors دي دا دی innovation دی اوس کدل تر شي نو دلته سوي چې اگر ته زلک بار کومه لګلان تلې سوري او دلته کې چې کوم دی دا غ threshold دی مانه لګو خو دې خو anyway ها idealized object background image histogram دا idealize مطلب ideally په کار دا چې دې خواته سره وي object او دې خواته سره سي دې خواته سره background دی image ټیک شو دا idealized او بیا څه شي دی gray level thresholding any threshold separates the histogram into two groups with each group having its own statistic mean and variance دو ګروپو کې تقسیم کی object and background او د هر یو ګروپ وسی خپل mean او variance the homogeneity of each group is measured by the within group variance او چې کوم د هر یو ګروپ چې کوم homogeneity کنه مطلب چې څنګه خپل کې ملاویږي similarity یا د homogeneity مطلب او دا موږ څنګه within group variance ته وجه معلومه group کې variance موږ معلوم کو هغه variance بیس موږ ته پته لګي چې دا یو بیل group دی the optimum threshold is that threshold which minimizes the within group variance thus maximizing the homogeneity of each group او دا threshold موږ دا سیټ کوو چې هغه pixels موږ ګورو او group کې variance ګورو چې variance تر کوم یو شانتي موږ دا یو group ته خو چې variance کې change راشي موږ د threshold سیټ کوو یا راوسه شي group change اوس دا background شروع شو object ختم شو کنه دا غسی دا کوي ٹھیک ده بیا چې کوم دی gray level thresholding درته اوس ښیي well let's group object او دی کنه یو object دی موږ سره او be those pixels with gray level which کله threshold نو چې کوم هغه pixels چې کوم less دی یا equal دی هغه ته موږ چې د object دی او be background هغه دی چې کوم د سری threshold نه greater دی کوم pixels with gray level دغه څه موږ وایو the prior probability of group O is P naught T او د object چې کوم دی داغه probability وسی P naught of threshold T کنه او چې کوم د background the prior probability of group B background is داغه probability بداسي PB and T کنه threshold نو دلته چې کوم دا mu فارمولا وکنه دا یو فارمولا دی کې دا بی چې کوم دی دا د بیکګراوند لپاره استعمالېږي میو بی او دا ماینس دا object او یې کنه object لپاره میو ناٹ یا object کنه ناٹ نه object او ډیوایډ بای سیګمنټ دا موږ سره سیګنل ټو نایز راوښو ټیک ده چې سیګنل چرته دی او نایز چرته دی دا غیر شو دا څه معلومه نو آی هوپ چې تاسو پیږئ ها نیکسٹ سلایډ ته زو دلته که تاسو وګورئ نو موږ سره دا ګری لیول thresholding دی دا غي فارمولا ده وسو ماغه شی چې شاته کوم موږ را کنټینیو کو the following expression can easily be derived for prior probabilities of object and background او دا موږ سره 0 نه ولا threshold پورې بزي p of i دا probability معلومه دا بچا د object p naught دی دا څه دا probability of b background او with respect to their threshold کنه i is equal to t plus 1 threshold کې به 1 plus کېږي each time دا به 255 ته پاره زی ځکه چې پکسلز موږ 0 ولا نه ولا 255 پورې کنه ټوټل 256 probability of i د هر یو i د پاره کنه پکسل بیس probability او معلومیږي او بیا موږ سره شي overall p i is equal to h i divided by n په نایز باندې موږ سکو ډیوایډ کوو موږ سره به دا سره شي where h i is the histogram of an n pixels sorry not a noise دا n دوړه د پاره دا n pixels total number of pixels چې دا h i په total number of pixels باندې ډیوایډ کړي تاسو سره بسره شي overall probability براشي ټیک ده ها next slide ته بیا زما next slide باندې the mean and variance of each group are as follows mean او variance په څنګه معلومه نو دا برنه چې کوم دی mean دی او لاندې variance دی نو mean of that threshold
0 نه به سټارټ شي تر هغه تھریشولډ چې کوم ویلیو سیټ شوي آی او آی به لومبه به 0 بیا 1 او دغه سي پروبابلیټي شاته تا پی آی معلوم کړی دلته نه به دا راځي ټیک ده نو پی آی او ډیوایډ بای پی ناٹ اف ټي او دام ته دلته پی ناٹ اف ټي دینه تاسو سره معلومه شي راشي په هغه به ډیوایډ کړي نو دا به تاسو سره راځي مین به راځي همدغه فارموله بیا د بیک ګراوند لپاره هم ده چې ایچ ټایم به ته د آی به تاسو سره انکریمنٹ کیږي تر 255 پورې پی آی سره ملټیپلای کیږي په دې بیک ګراوند پروبابلیټي او بیک ګراوند دا به تاسو سره دواړه تاسو سره شاته راغله دلته به کیلکولیټ شي نو تاسو سره به سره راځي دا به مین به د object راشي دا مین د بیک ګراوند دی دا بیا سټانډرډ ډیویشن دی سټانډرډ ډیویشن فارموله ما تاسو شاته هم خوله چې میو بی او ماینس میو ناټ چې کوم کنه خو انیوی دلته دا به شي 0 نه به سٹارټ شي تر ټي پورې بزي او بیا سوري هغه سیګنل ټو نویز ریشو دلته پکې دا پورشن اټ کیږي دا غنه لږ مختلفه دا فارموله نو I minus mu naught او within brackets threshold whole power square او pi divided by p naught t کنه دغه سي او دا د سټانډرډ ویریشن چې کوم دی بیا سوري ویریانس چې کوم دی همدغه فارموله بیا د بیک ګراوند لپاره هم دا سیم از اټ از دا هو تاسو سره شاته معلوم بشي کنه دغه مارک طریقه خو دا پکې به دی عینه به د چې کوم بره تاسو سره مین معلوم شوی دا به ماینس کی سکوير به والی او د ایچ پکسل لپاره به ګوري دا چې به تاسو سره سره زی ویریانس فور دیٹ سپیسیفیک تھریشولډ چې کوم تاسو سیټ کړی ټیک شو دا فارموله ډیر انټرېسټینګ دی پیپر کې به دا فارمولې زه نه راولم پریشانه کېږي ما خو کوشش وکړم چې تاسو په ځان پیږي ګرې لیول تھریشولډینګ د within group variance is defined as group variance موږ څنګه معلومو دغه سي دی within group کنه WT او بیا دا variance او بیا probability بیا plus variance او بیا probability د چا دا د بیک ګراوند او د object دواړه چې جمع کی نو موږ سره سره شي group variance راشي we determine the optimum T optimum T هغه threshold چې کوم لپاره optimum دی by minimizing this expression with respect to T no only requires 256 comparisons for an 8-bit gray level image 8-bit gray level image کې موږ سره 256 comparison خو کدا 8 نه 16 شنو بیا 2 power 16 تاسو ګورئ نه سبیل راځي هغه ما comparison دا threshold دی ټیک شو دي ته موږ اپټیمایز threshold وایو او دی خو موږ سره دا چې کوم دی دا هیستوګرام دی کې ان دا لاین او دا ډاټډ لاین چې کوم دی within group variance دا within group variance تاسو ښه ټیک شو او دا د هیستوګرام چې کوم هغه دی چې کوم پروګرس دی یا هغه دی کنه پلاټ دی هغه تاسو بزی نو دا almost over 250 almost 256 دی ٹھیک شو so we can examine the performance of this algorithm on our low and high noise image low and high noise image باندې د algorithm performance تاسو کولای شئ for the low noise case کار کیږي دا ګوره ګرې لیول threshold دی دا low noise image تاسو ګوري low noise image او دا threshold at image دی او ګرې لیول کنه ګرې لیول دغه هم دی دام دی ټیک
به نیکست کلاس کې وایو ټیک ده. دا اوس 32 سلاید دی 2 سلاید نور خیم بس بیا به کلاس وایو. فیضان سلیمان دی عبدالکبیر دی سلیمان وکس سر دا سلاید شیر کړي ښه بیا به شیر کړم ټیک شه. misclassification noticeable چې کله high level of pixels کنه هغه کې misclassification noticeable مطلب this is a typical performance for thresholding. The extent of pixel misclassification is determined by the overlap between object and background histogram. چرته کې چې په histogram کې object او background overlap شوي هلته کې misclassification هلته نه کېږي classification چې دا object دی که دا background دی نو دغه ته وایي pixel based misclassification کنه ټیک ده. نو اوس راځي دلته به تاسو ته پته ولګي وګوره دا object دی او دا background دی نو دغه area ده لږه ډېره چې دغه threshold دی دا لاین کنه چې دلته کې د مس کلاسیفیکیشن کېږي دلته object او background خپلو کې لږ ډېر دغه شوي دی ټیک ده. او دلته موږ ګورو هماغه شی دی وګوره دا object نور کلاسیفای کړي دي بیل بیل کړي دي خو چې کوم ځای کې لږ مس کلاسیفیکیشن شوی دی هغه دا ایریاز دي.